زه بس د تقریر وخت نه دی ځکه خبره مرای خرابه ده پې خرابي سړی چې زوړ شي نو سر خوږېږي کله یې ملا کله یې سر خوږېږي قصه د ځان په باره کې وایم ډاکټر وي چې غریبګله راته وایه تا کې کوم مرض نوی دی او کوم زوړ دی نو غریبګل وي چې زه ټول مرض یم غریبګل وي چې زه ټول مرض یم ما کې وګوره چې کوم مرض کوم یو ځای مې نوی دی او کوم زوړ دی نو تقریر نه شم کولی دا څه چې څه خبرې وکړې دا زما شاګرد دی زما بچی زه به دی پکې لته هم ولیدم زما کسر خدا پکار الا الله نه مخکې لا اله ده چې لا اله یو څه نه وي هغه مسلمان دی الا الله به وروسته نو زه الا الله ویلې او لا اله هم ورسره ویلې ده سجل سرمست یو ډېر دا ولي عزیزه هغه بربنډ ګرځېده نو هغه به چې ده نو لا اله وي او الا الله به نه وي چا ته تپوس وکړو چې ته څنګه مسلمان یې هغه وایي زه د لا اله نه نه یم وتی الا الله ته لا نه یم راغلی زه خو الا الله کې کړېږم او بس هغه پوره کولی نه شم نو په شاعرۍ کې به خامخا ډزې وکړئ ته چې خبرې به نه کوې قرآن کې چې کوم آیات دی هغې کې د شاعر باره کې الله تعالی فرمایلي چې دا بېکاره خر دی پسې چې څوک دي چې کوم خراب ناکار نو هغې یې یاد کړي دي نو دا ښه خلک نه دی دی پسې چې څوک دي او په ګناه خو دې کې چې کوم مسلمانان دي او په حق روان دي نو دا چې دی نه د هغې صفت کړی دی وایي هغې کې یا ورپسې وایي چې دی څوک ظلم وکړي او دی بیا د هغه مقابله کوي دا آیات دی په قرآن مجید کې نو دا ښه شاعر دی اوس زه تاسو څه صفتونه د ده وکړلو نو دا زما صفت هم زه پوهېدم چې تاسو زما صفت کوم خو ما کې صفت څه نه ما روانې کړې روانې مې داسې دا زما شاګردان انسان ناست دی او انګریزی هم ناست دی دې ته به یادي ما ټوله کړي سکول کې دې دواړه مې جنګول هغه صدارت ته ولاړو دا مې صدارت ته ولاړو او زه فیل شم په ټولو کې دا ما سره راغی هېغېږه وایي دا لیدې وکړه او زه به ټریننګ مې درکړو بیدار شه نن زما هغه ګناه تاسو ولیده مثال هم لوی تقریر کوي او راځي دا د مشر دی دا زما هغه ګناه دی داسې چل شو چې زموږ سکول کې تقریر نه کوم هلکانو هلتان وکړو په تاړه باندې ورغلې او په هغه دف باندې د ریډیو کابل اعلان چې د سکول هلکان ورغلل په تاړه باندې او لومړی خبر ماته راغی ایسي راغی پولیس راغله هغې ما ته ویې دا ټول تار والې دا هلکان تار اچولي ما نسي دا ځي په استاد خفه دي نو بیا ما ته هغه ایسي داسې غلی غونځی وایي د دې هلکانو دا مشر نه دی ولي الله نوم یې یاد مې وایي دی وایي وباسه سکول نو ما هغه د سکول نه ونښ کړ ما ورله سزا ورنه کړه ما ویل چې زه د ده ویرېږي بوتلی شي سبا به مشر څوک جوړېږي نو دا زما ډیوټي وه دا ما کوله اوس پاتې شو دا خبره چې دا کتاب څنګه دی تاسو ټولو صفتونه وکړو د صفت قابل دی ځکه پې ما تعویضه لیکلې ده او ځکه پې ما نظم لیکلی دی نو وخت ناوخته دی اوس به بانک شروع شي وخت نور نشته خو د کتاب سره شاعر جمدی شي دی جمدی شو شاعر ایله خپله ډیوټي وکړي نو هغه یو څو دوه درې شعرونه
دا شاعر خپله ډیوټي به دا کوي چې دی به قوم ویښوي، جذبه به بیداري، خلکو کې به طلب پیدا کوي، هغه ته خپله ډیوټي وکړي. موږ لازم الله تعالی توفیق راکړي چې موږ هم دغه شانتې ښه کارونه وکړو. شاعر تش شاعر نه وي، دا قوم وي، قوم امانت قوم وي. بیګان ته چا ویلي وو چې دا اثار تر مړ کړه، هغه ورته نه شم مړ کولی. وایي ولې؟ وایي دا فرانس دی، فرانس دی. چې بل جمدی کي قوم جمدی نو دا شاعر جمدی شي.